دې اودولو مانه غیر چا پیره عوام را توسو چې سلمان به ستې وړ دا خو مازوره دي یاره ستا سینه خراب را د ایم بی بی اس ډاکټر ډیگری بم پرې فراډي باندې فیل شي چې دنه دومره تیز وایبریشن اخر د کم رګ نروزی او کته با سانډه ته رخو دې زل پانی درو اخو دې چوپا ورباتی کور عوام ہمدردی شروع کو درے پجیب کی پیسی اچول شروع کو ماں سلگونی تلاس کو خوبیا وے نا باچا سبارو کو دیتے دی روڈ دومرا پتیز طریقہ اخر اولی سی نا جوڑے اپنا کی دومرا خرم بلا با تا کلمہ کا بڑے کلمہ میں رہا تا کلمہ دے دے جنرل بوتستاس یا دومرا لا پنیا چلا لا تے خلور کی چلا نن میں مکو پختن نن سبل شاب تے بدحال یم اسی منم جوندہ کارم روڑ دمڑ پر سال ادرنے تختی نو هغه په ما را کې خو دې نو زه بیا خبر شوی نه یم اگر سیدھا چلے تو چھوڑ دوں گا